یو ډېره هم مسله ده اکثر خاص کر دا سکول والا دا تپوس کوي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کم رنګي قبر کنستلی شوی دی او کم صحابي کنستی نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله وفات شو نو د صحابو اختلاف شو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کم رنګي قبر وکنستلی شي نو په مدینه مبارکه کې دو صحابه یو عبید الله بن جراح رضی الله تعالی عنہ او یو ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ دا په قبر کې کنستلو کې ماهر نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دواړو پسې سوال جواب ولېږه او وی فرمایل چې په دې دواړو کې سبا سحر کم یو وختي راغې نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به هغه سي قبر کنو دا دواړه صحابه د مدینې په اطرافو کې اوسېدل نو چې سبا سحر شو نو ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ راورسېد او عبید الله بن جراح رضی الله تعالی عنہ شق قبر کې ماهر لکه مونږ چې دلته کې سیده قبر کنو و ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ په لحد قبر کې ماهر لحد سیده قبر وکني او بیا د سیر طرف ته په دې کې ولا بیا وړو کې غوندي بل قبر وکني سیر طرف ته پکې راشي دې ته لحد وي د مومندو طرف کې اکثر لحد قبر کنستل کېږي نو او ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته قبر وکنست او پاره کې دفن دا حواله شمائل کبرا جلد 5 صفحه 364 نمبر کې دا حدیث موجود